زمونږ په ټایملاین کې یو ویډیو موجود ده، دا تاسو کتلی شئ. که مونږ چیرې غواړو چې د ویډیو له مونږ خپل ورکړو، نو په دې باندې مونږ مختلف قسم سټیکرز او ایلیمنټس کوم دي دا بھی اپلای کوو. یا مونږ یاد دهانی ورکول غواړو خپل آډینس لا، چې هغه زمونږ ویډیو لایک کړي یا بای کمنټ وکړي یا سبسکرایب کړي. د دې لپاره مونږ په دې باندې مختلف قسم سټیکرز او ایلیمنټس اپلای کولی شو. د دې لپاره ډېر اسانه طریقه ده، تاسو به راشئ دلته سټیکر سیکشن ته. بعضې فلمورا چې کوم څوک استعمالوي کېدی شي پای کې د هغو لپاره آپشن موجود دی ایلیمنټ، تاسو به ایلیمنټس لاړ شئ. دلته کې زما سره سټیکرز آپشن موجود دی، دلته کې زما سره ډېر شی سټیکرز چې کوم دي دا موجود دي. تاسو که دلته کې سکرول ډاون کړئ، نو تاسو کتلی شئ چې کافی آپشن چې کوم دي دا زما سره موجود دي. چې کوم یو تاسو خوښي نو هغه تاسو ډاونلوډ کولی شئ، بیا دلته کې تاسو اپلای کولی شئ. ډېر بل دا ټرینډینګز دي، ټرینډینګ نه پس کوم نیوز نیو ته لاړ شو، نو په نیو کې هم زما سره کافی آپشن موجود دي. یا کوم چې مخکې سټیکرز تر شو، نو سټیکرز کې دا بیا ځانه کټګریز موجود دي. سوشل میډیا دا نه پس بیا کرسمس والا ځانه موجود دي، سبسکرایب والا ځانه او ایرو والا ځانه بیا ډېر شی موجود دي. زه به دوباره لاړ شم ریکمینډډ سیکشن ته. دلته کې زه غواړم چې زه خپل آډینس ته یا دهانی ورکم چې هغه زما دا ویډیو سبسکرایب کړي. هغه لپاره به زه دلته کې دا یو ایډ کوم چې کوم دوستاسو یا تاسو ایډ کول هغه تاسو ایډ کولی شئ. زه به دا لږ وروسته راولم، ځکه چې د ویډیو په منځ کې یا لږ وروسته ته خلک د سبسکرایب یا دهانی چې کوم دی دا ورکړي. نو اوس به موږ وګورو په دې ویډیو دا زموږ چې کوم سټیکر دی دا به بالکل اپلای شوی دی. دلته تاسو کتلی شئ زموږ ویډیو چې کوم دی دا روانه ده، وګورو چې په دې اپلای شوی کنه دی. بالکل دا تاسو کتلی شئ زموږ سبسکرایب لایک او ورسره بل آیکن ټول چې کوم دا بری باندې اپلای شوی دی. په دې کې تاسو ایډیټینګ کولای شئ، چې تاسو د دې سایز کچول غواړئ دام کولای شئ. دې ډبل کلیک کړئ، ډبل کلیک کول نه پس تاسو به د دې د سایز کوم دا لک کم کړئ. او چې په کوم ځای کې تاسو پلیس کول غواړئ، په ځای کې تاسو پلیس کولای شئ. بیا دې نه پس تاسو به اکثر نوٹ کړئ په ویډیوز کې چې کله هم داسې سبسکرایبر دا نه خرازي، نو دې سره یو غنټې والا نشان غنټي یا یو اواز موږ چې کوم دا وسره راځي، نو هغه مسا طریقه ده آسان مې تاسو ایډ کولای شئ. نو دا یې لپاره به ټول لړم به تاسو لاړ شئ آډیو سیکشن ته. په آډیو کې د دې سره ساوند افیکټس موجود دي، نو په دې کې چې کوم تاسو خو هغه تاسو ایډ کړئ. بدل کې یو چک کم دی یو باندې کلک کو، نو بالکل دا اپ اپلای کو دا با ایڈ کو اور دینه بس وځو دوباره دا بیا اپلای کم. نو لګ مخ کې دا ساوند مونږ به لګ شانتي دی خو به کوم نزدې به کو چې ویډیو نه پس کم دی دا ساری چې سبسکرایبر سره سره کم دی دا ساوند پرې باندې راځي. بالکل بس تاسو کتلی شئ سبسکرایب چې کله راځي د سره بل اول دغه ساوند افیکټس کم دی دا پرې باندې اپلای شوی. نو به طریقې سره تاسو په خپل ویډیو کې سټیکرز یا ایلیمنټس کم دی دا لګولی شئ.